الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دجاهلية مسالي مسائل أو دجاهلية ولو بمارياني بياني دي مکمل منگ پا دی مبارک کتاب کی یو سل لس مسئلے بین کڑی دا جاہلیت، یو سل لس مسئلے پاخرینی درس کی دا جاہلیت ولو باز بیماریانی ذکر شیوی لکا اگوی با غریبانانو تا پسپک نظر کتل، درشان دا پیغمبر پتا بیدارانو باندی بے دا بہتان لگو چی دوی کی اخلاص نشتی، دوی دا دنیا دا پار لگیا دی، دا ایمان چی کم اصول لی دا غین منکرو لکم ملائکی نمنل، پیغمبرانی نمنل، کتابونی نمنل، آخرت نمنو، اللہ سر ملاقات نمنو، او باز پا کی بیدی سیو چی اغوی با پا آخرت کی آخرت بے منو، و بعض مسئلی دا آخرت بے منلی و بعض بے نمنلی، یعنی دا خواہشات و تابیدار او آخرنی مسئلہ دا بینشی ہوا چی اگوی با آغا خلق وجل چی چا با نصیحت کو دین بے بینو دا دین وضاحت بے کو آغا خلق بے وجل، دا اگوی پاولے کی پیغمبران دی پیغمبران بے وجل بے جب سوک دا پیغمبرانو پا نقش قدم روانو دا پیغمبرانو پلار روانو اغب موجل والعیاذ باللہ. دا غینا بعد بیا شیخ محمد بن عبدالوحاب رحمه اللہ یو مسئلہ راولی داوی پاگو کی یو بیماری داوا پا باطل باندی با ایمان لرو، نوی الایمان بالجبت والطاغوت، ایمان داغویو پا جبت او پا طاغوت باندی، وضاحتی کو انشاءاللہ چرا جبت ستاوی طاغوت ستاوی. و دی مسلیم یعنی مختصر منگ دا مسئلہ دیسی ویلیشو چی پا غوی کی دا بیماریو چی پا باطل باندی ایمان و یقین و اللہ پا سورة النساء کی وی أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِّنَ الْكِتَابِ آیتا نگوری آغا خلقو تا چی ورکڑی شوی دا ورطا برخ دا کتاب، یهود مراد دی دلتا، دا آیتا یهودو بارکی دی. و دلتا یہ سوال او فائدہ برطا ذکر کو ما ذکر کردی تفسیر پا در سنو کی اللہ وی آیتا نگوری تا آغا کسان تا چی آغوی تا برخ ورکڑی شوی دا کتاب، حالانکہ یہودو تو برخ ورکڑے شوی دے کتاب ورکڑے شوی کتاب نوولی برخ ہوئی اگوی عمل پورا پا دی کتاب ندے کڑے ہاں کم چی مؤمنان دی دا خبر ہے دی ساتھ چی کل یہودو علیشی نصارا نو دین مراد آغا دی چی کمو دخپلو پیغمبرانو ندمانے لی لکہ اس دا موسیٰ علیہ السلام پا زمانے کی چی کم مؤمنان مسلمانان اگوی تا یہود نوی لکی اگوی تا وی لکی گی دبن اسرائیل و مؤمنان عیسیٰ علیہ السلام پا وقتی چکر اگوی تا مسیحین وی لکی گی یا مؤمنان و تا وی لکی اروس تا بیا چکمو تحریفاتو کرو دا اللہ دین مخوالو یا پا غٹیم دا پیغمبران سر دشمنی کردی دا اگبی اپا دی مشہور شو یہود و نصارا و باندی نو منگوی دا آیت یہودو بارکی دے یعنی آگا پا بنی اسرائیلو کی دا آگا چا بارکی دے چی آگوی پورا تورات ندے منلے ندے موسیٰ علیہ السلام صحیح تابیداری کردے دا اللہوی آیا نگوری تا آگا کسانو تا چی آگوی دور کردے شوی دا برق دا کتاب یؤمنون ایمان لری یقین ساتی بالجبت والطاغوت پا جبت و پا طاغوت باندے نو شیخ رحمه اللہ دا مسئلہ دا دی آیت نرویس دا
چې جاهلیت ولو کې دا بیماری وو. ښه جاهلیت ولو کې موږ په اول سر کې ویلي چې یهود او نصارا په کې راځي او مشرکان په کې راځي، خو دا بیماری خاص کر په یهودو کې ده. جبت څه ته وایي؟ دې باره کې د مفسرینو او د علماو اقوال دي. مشهور قول داری چې جبت معنی جادو، یعنی دوی ایمان ساتي په جادو باندې. چا ویلي دي جبت نه مراد شیطان دی. د یهودو کې جادو بانتها مشهورو، او ځکه ګوره زموږ په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې هم کړی، زموږ په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې کله جادو کړی شو په مدینه کې، نو چا چې جادو کړی د هغه څه نوم و لبید ابن الاعصم الیهودی، هم یهودی و. نو په یهودو کې دا جادو ډیر مشهور دی، اوس پکې هم ډیر مشهور دی. وجه د هغې دا ده لکه سورة البقرة کې الله سبحانه وتعالى دا خبره کړې ده چې وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. سليمان عليه السلام كفر نه دی کړی چې جادوی خلکو ته خوړل دی، نه جادو د هغه سره و، شیطانانو خلکو ته جادو خوړی. د یهودو څه چل وکړو؟ خپل تورات یې پرېښودو، واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، او روان شو دوی په هغه څه پسې چې شیطانانو به بیانول په بادشاهۍ د سلیمان علیه السلام کې. نو هغه دیسې سلیمان علیه السلام دا جادوګران راټینګ کړي وو په خپل وخت کې، او د دوی سره چې کوم کتابونه وسه وو هغه ته ټول اغېستي وو جادوګرانو نه. بیا هغه هر څه د خپل د بادشاهۍ تخت لاندې یې ښودي وو، هلته یې ښخ کړي وو. کله چې سلیمان علیه السلام وفات شو، او دغه خو ناشنا بادشاهي وه په ټوله دنیا باندې، پیریان او مارغان او زناور او ساروي او میان د هر څه الله هغه ته تابع کړي وو، هوا سیلۍ غرونه. نو کله چې سلیمان علیه السلام مړ شو، شیطان راغی او خلکو ته یې دا وویې، دې سلیمان علیه السلام چې له دومره لویه بادشاهي کوله دی د جادو د لاسه کوله. خد دلیل پیسه دی چې هغه جادوګر ولیادو بالله، وایي تاسو د هغه د تخت لاندې ولټوئ کنه، چې خلکو تخت ولټو د هغې نه جادو کتابونه راووت. نو خبر خو دې نه و چې دا ولې دلته پراته دي، خو به دا مشهور شو بی یهودو کې بیا دا قیصه چلیږي چې سلیمان علیه السلام جادوګر و، او هغه په جادو باندې دا خلک راټینګ کړي ولیادو بالله. نو ځکه یهودو کې جادو ډیر مشهور دی، نو په هغو کې دا کارو چې په جادو باندې ایمانو، دویم و طاغوت او په طاغوت باندې ایمانو. طاغوت دیگه خو اوږدې خبرې علماو کړی، سر کې طغیان نه اخیستی شوی دی، یو شي کې زیاتی کول. خو هر هغه شی طاغوت دی چې د هغه په باره کې د الله د حدودو نه انسان واوړي، د تاغوت جوړی. یا تاغوت بعض علماوی هغه چا ته ویلی کیږي چې د هغه عبادت دې وکړی شي د الله نه علاوه، او هغه پرې راځي. دا خبر به اوسه لازم کړي چې هغه پسې راځي، ځکه چې دیسې خو د نیکانو خلکو بندګي هم شوې ده، هغه په قبرونو کې پراته دي، خلکو ته چغې وایي، خو هغوی په دې راځي دي نه دي راځي، نو دا تاغوت نه دی. تاغوت هغه چا ته ویلی کیږي چې د ده د الله نه علاوه بندګي وکړی شي، او دی په دې څه دی راضي دی او دقه غواړي. دغه شان ته د چا تابعداري کې په چا پسې روان یې، نو چې کله د ده په باره کې تجاوز وکړي د الله د حدودو نه، واوړي د الله د پولو نه، د الله د احکاماتو نه، د پیغمبر د احکاماتو نه، د نه تاغوت جوړیږي. نو جاهلیت والو کې دا بیماری وه. د دې آیت ته نزول سبب څه دی؟ دا یاد کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې ته راغی، سیرت کې موږ دا خبره تفصیلا ذکر کړې ده چې د مدینې د یهودو سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه چل وکړو؟ صلح یې وکړه، عهد ورسره وشو، معاهده ورسره وشو. په دې باندې
پیک یو شرطاو چی سوکم پا مدینہ باندی حملے کئی نو یہود بلے چا سر ورادی دا با دا مسلمانہ ان سر ودرے گی بے دا یہود چی کل ولی دا جیرہ دا اسلام خزور ورکی گی دا پیغمبر قرآن دے پا تیزی سر مک کے یعنی زمن کم پس وہ ختم دے خوصی چلو کو آلتا دوی خود دا جگڑی طاقت نلری لگ دی کمزوری دی بوزدیل دی نو لارو پا قریشو بس مکیتا او غیر اگر مولو تاسو خلقی تاسو دیسی تاسو دا سی پتو نبیولا کول ناغو تدوی قریشو بگور تاسو اہل کتاب یای تاسو موائی چی منکسر اسمانی کتاب دی او دغه زمونږ د سړی چی دی یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یادی دی معجزه ما سره کتاب دی نو تاسو ښه پوهیږئ تاسو څه وایئ چې موږ کې څوک په حقه دی یهودو نه یې تپوس وکړو موږ ګورو وی د میلمنو میلمستیا کوو موږ خپل ولیانې پالو موږ د حجیانو خدمت کوو موږ دا کوو موږ دا کوو هر چې دغه محمد صلی الله علیه وسلم دی فانه سب آلهتنا وعاب ديننا وخالف دين اجدادنا اغتو غوري زمون د معبودان واغا عيب بياني بدي ردي بسي وي د بلار نك ديني بريخو رشتي بريكلي دايكلو دغيوكلو دغيو نو تاو سو اي سوق با حقي اس غور د دومر ظالمان دي د يهود يعني خوت بتر چله مسلمانان په حق دي علم وسرمشتي اسمانی کتاب ورسرمشتی خود دید پارا چی دا مشرکان زمان سر ودریگی ناغوی تیوی ننوی تاس خدا وی نو بوری لکا اللہ بیسوی وی دوی ایمان راوڑی پا جبتا و پا تاغوت بانی ویقولون للذین کفروا اووی کافرانو تا هاولای اهدا من الذین آمنوا سبیلا دا دا مؤمنانو نبنی غلال رواد دی نو پا دیزی که او اهم مسئلہ یهودو مشرکانو تا دوی وی تاسو سی غوری تاسو غوری پسلکی دا خبر منلہ پسلکی خود دا نمانلہ گرن پسلکی خود پتو چی مسلمانان دا جوی نسی دی غوری خود دا کفر دے کنے دے کفر دے اولی کفر دے نا پتا خوتا دا و منگا مخی او مسئلہ بین کردی وا چی او سڑے پا خلبان دی کفریت کے ہوئی او پا زڑکی مطمئنی پا ایمان نو دین کافر کی دوی دلتا چی را کم کار کردی دا کفر دے کنرے کفر پا زڑکی خواگا پا دیخ پل خبر نی دے مطمئن دے جواب دے بارک اللہ فیک فدوی بانی سے زور زبردستی خود نرشی اخو منگ دے زور زبردستی مسئلہ بین کردی لکہ اسی او سڑے راوے لگی او یہودو تووی نصاراو تووی یا اندوانو تووی چستاسو دا دین زمنگ دے مسلمانانو دا دین نسدے غرائے دیوی والعیاذ باللہ چاو تو یہ لکھا کافر کی گئی نا نا زلمی مطمئن دے چیسا گورے دے اسلام گورے دے ہندومتنا او دے ہندوانو دے دیننا دے سڑے کافر کی کنے کافر کی ولی زور زبردستی پی نداشی دے سنگوی چی ہندوان گورے دے مسلمان نبا مذہب کی دا خود کفر خبر ہے ہاں یہ سڑے دے ام دکا دا اندوانو پا ملکی دا او دکا خبیسانو اگا ظلمون اگا ویڈیو گانی تا سوئی نی او دکا بور ما کیا او دا طول دکا یو اندوان دی بود پرس یو سلی راولو ملکو دی وور تا دیا چو تو چا دین غره او استاسو دا غره دی او سلی مطمئن دی پا دی چی اسلام غره دی دی کافر کی نکافر کی زکی چی پا دا زور زبردستی شویده پا دا اکراح شویده دیزی که چی یهود دا خبر اکڑا چی اے مشرکانو تاسو غوری دا مومنانو نا دا مسلمانانو نا پس لڑکی اگویم دا منی چی مسلمانان دا دوینا غوری دی زکر چی اگوی تا خوب پتر چی پا تورات کی ردی مسلمانانو تذکرشتی پا تورات کی ردی پیغمبر تذکرشتی دیر سن خودوی خبر دی
او خوت پتر چې د مشرکان خود بوتانو بندگی کې خود دی خبرې سره بیا د کفر کو وجدادا چې سید چې دوی خو موافقت صرف په ظاهره کې وکړو خود دی موافقت ته ضرورت سو عذر سو نو دلیل شو په دې باندې چې موافقت ته کافرانو کول په هغه دین کې او په هغه څه کې چې هغوی پی دی بغیر د زور زبردستی نه د په اصل کې ایمان راوړی دی د هغوی په دین باندې اگر که په زړه کې د عقیده نه ساتي او په دې سره دې کافر کیږي والعیاذ بالله. نو دا اهمه مسله ده. جاهلیت ولو کې دا بیماری وه. مسلمان به ځان د دې خبرو نه لرې ساتي. او دا اهمه مسله بیان شو. ګوره اهمه چې څوک بازوی کنه جاهلان و انسان چې هر څو کې مسلمان چې هر څو کې هر څو نه کافر کیږي چې څو پوری په زړه کې ایمانی و دې نه کافر کیږي. نه هغوی ته به دا خبره کې چې د یهودو چې دا خبره کړې ده دای کفر کړی کړی وي او دا کفر دی. نو چې دا کفر دی نو بیا معنه دا شو چې هر سړی چې د کفر کار وکړي او زور زبردستی پی نه شوي سوزر نه چې کوم شریعت قبول کړی دی اگر که په زړه کې ایمانی اگر که په زړه کې د خبرې خلاف وي خو ده بیا هم کفري کار کړی دی. ورسېدی په دې مسله باندې کنه. نو د دې نه بعد مسله د دې سره تعلق ساتي. وایي په هغو کې دا بیماري وه. دا بله دویمه مسله شوه دې درس کې تفضیل دین المشرکین علی المسلمین. د مشرکانو دین به غوره کو په مسلمانانو باندې د دقې سره تعلق ساتي. دغه ایت ما تاسو وسوي یهودو مشرکانو ته څه وي؟ ستاسو دین غوره دی چا د دین نه؟ مسلمانانو د دین نه. سړی به وي چې دا بولي نن سبا دي چې کله اشتي جو اوشتي بلکې بعض دا چغې وایي التقریب بین الادیان. وایي دا درې دینونه نه دي. درې یهودیت نصرانیت او اسلام. وی راځي دا درې واړه یو ځای کوو ځکه چې دا ټول اسلام آسماني دینونه دي. نو دا خو د قرآن او د حدیث او د شریعت واضح خلاف ورزي ده چې ته کفر ته دا وایې چې دا صحیح دین دی او د اسلام سره برابر دی. بازوی وی منزل د ټولو یو دی خو طریقې څه دي؟ جدا دي. یهود هم لګیا دي وی الله راضي کوي او نصارا هم لګیا دي الله راضي کوي. هندوان هم لګیا دي الله راضي کوي او سیکان هم لګیا دي الله راضي کوي او ټول لګیا دي. بس دقې ټولو منزل دی او طریقې جدا دي او ټول رونه رونه دي. نه هیڅ ټول رونه رونه نه دي. د اسلام نه علاوه یو دین هم قابل قبول نه دی. او چې چا ووایي چې اسلام د دې نه دغه پلانې دین غوره دی دا کفر دی. یا چې چا ووایي چې دغه پلانې دین او اسلام یو شان دی نو دا هم کفر دی. صریح د قرآن او د حدیث نه انکار دی. دا رب العالمين في القرآن كي سوي إن الدين عند الله الإسلام. دا الله بنز دا الله بدرك قابل قبول دين يو إسلام ده فقط. بل دين الله ده سرنا قابل يعني كم وقت چه دا بلا فايدة يدك چه دا پیغمبران چه سمرم راغلی دي تير شوي او کمو خلکو په دوی ایمان راوړی دی هغه هم اسلام وګوره هغې ته هم اسلام ویلی کېدو. نو ځکه معنی ده چې هر زمانه کې په هر ځمکه باندې هر وخت کې د الله په نیز مقبول شده دین قابل قبول دین هغه یو اسلام دی. د اسلام نه علاوه بل یو دین الله نه قبلی. یهودیت نصرانیت اندوان بودیان سیکان مشرکان چې څومره دي
د دې ټول د دینونو د باطل دا عقیده به ساتي. یو سړی دی دا وایي وایي زه دا منمه چې اسلام د غوره دین دی او اسلام الله په نیز قابل قبول دین دی، خو دې نورو دینونو ته باطل نه ویم، دې نورو ته باطل نه ویم، د کفر بالطاغوت نه دی کړی، د صحیح لا په اسلام کې ورننوتی نه دی، اسلام کې نه دی ورننوتی. دا عقیده به ساتي چې دقه یو اسلام چې هغه سوچه قرآن او حدیث دی، دا اسلام صرف دقه یو دین الله قبلی، د دین الله او بل دین یو الله نه قبلی، او دا عقیده به ساتي مضبوطه د زړه د کومې نه چې د دین الله او چې څومره دینونه او مذهبونه دي د ټول باطل او کفر دی ټول. خوازی الله په قرآن کې ان الدین عند الله الاسلام، فبلزك الله سوي قرد تغكرا ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل من أو سوك جدا إسلامنا لأو بل دين لطين الله دين قبل سنگ تيو راشا يهودية و نصرانية و إسلام دا راجمكو الله وزي قبلو منو تي راجمكو تيو دا اسماني دينو نيتون اسمانی دین آغا ہو چی کم پا تورات کی ہو کم چی موسیٰ علیہ السلام بیان کرو او دا یہودیان چی کم دیدو آغا دین پریخو دے دو خو پا تورات کی لو بھی کری دی موسیٰ علیہ السلام نے موصل کی منکر دی دوی ولی موسیٰ علیہ السلام زمان دا پیغمبر زیر ورکڑے کنے دا ورکڑے ورکڑے دوی دا پیغمبر ندے منلے دو خو دا موسیٰ علیہ السلام بانیم بیا ایمان ندے رہا ہوڑے نصرانیان چی کم دی زمان پا دی دور کنن سبا کم زکی دے دوی سر اصلی انجیل او کم زکی دوی منلی دے دا اصلی انجیل کم زکی دوی منلی دے دا عیسیٰ علیہ السلام سورت الصف کے اللہ خوازی ہوئی وی دا عیسیٰ علیہ السلام دا دی پیغمبر نمغستو چی دا برازی زیخ ہوئے شوئے دا پاسمانی کتابونو کے چا خرنے پیغمبر با پلانی زکی رازی پلانی زکی با حجرت کئی دا دا صفات تی دا دا کارون با کئی او دوی پی ایمان را نوڑو او دوی پی اسلام کی پاتی شو دا دینی پا باطل ہے نو چی دین پا باطل ہے دوی اسمانی دین پر خو دے رے کہ اسمانی دین یہودیانو منلے نصاراو منلے نو زمان پا پیغمبر بے ایمان را وڑے وے پا قرآن بے ایمان را وڑے وے دا طول پا باطل ہے جی صرف یو دین وللہ الحمد اگر اسلام دے چی داد اللہ پنیس قابل قبول دے او دیر دا خوشحالی خبرہ اولی اللوی نعمت چی منگا طول عمر پا سجد پریوزو دا قیامت پوری منگا دا غی حق نیشو دا کولو شکری آغا دا چی اللہ دغا دین چی صرف دا اللہ پنیز دقا قابل قبول دا غی منگ تنصیب کرده او بیا پا آغا دین کی پا اسلام کی دنم بیا فرقی جوڑی شویر سوک یو غرولی و سوک بل غرولی یو ویز جنتیم بل ویز جنتیم پا دغا فرقو کی اللہ منگ تا توحید لار نصیب کرده او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابی داری نور نعمت ستا ہوئی بس نعمت صرف دگتا ہوئی دا دوڑی تا نعمت ستا ہوئی دوڑی تا ہوئی بس چی دا خیٹ ریڈا کئی کہنا بس دا یا رب اللہ شکر دے سی چل شہر گولو بس دا ہوئی دا دوڑی یہ دا دوڑی غم بڑے روڑی کرے تو ملاو نیشی سخت با تیرے کی خوکو دا دین دا سر نوے نو زیدی جہنمو کہ دا دین دا سر نوے نو دا جہنم خشاکوے کہ دا دین دا سر نوے نو ہر سری تباو بربادو اصل نعمت خود دا دی چکم یاد اول پکار تی ادام منم چی روڑی نعمت تی روح صحت نعمت تی او دا کہ دا دین باید تی دا بنیادی نعمت تی چی اللہ منگ تنصیب کردے نو خبر ہے دویو مسئلہ پاوی کی دویو بیماری سوا دا مشرکانو دین بے غورکو پچا بانی دا مسلمانو پا دین باندی دریو مسئلہ پا دی درس کی او پا کتاب کی یو سل دیار لسم نمبر
دا اهم مسئله ده. حق به د باطل سره ګډ وډ کو. جاهلیت والو کې دا بیماری وه چې حق به د باطل سره ګډ وډ کو. که یهود و نصارا دي که مشرکان دي، خو هغوی به وی لبس الحق بالباطل، حق به ګډ وډ کو د باطل سره. او لبس څه ته وایي؟ په عربۍ کې خلط، یو شی ګډ وډ کول د بل سره. سوال دا زړه کې راځي چې څه ضرورت دی چې حق او باطل ګډ وډ کوي؟ نه، سه لږ واضح جواب. حق او باطل ګډ وډ کولو ته دوی څه ضرورت دی؟ ولې کوي؟ چې د خپل باطل مخکې وچلوي. دی جواب دی. وجه دا ده، اوس یو سړی راشي ته اوسته بیان وکړي، اهل بدعو کې په بدعتیانو کې راشي ته اوسته بیان وکړي او سوچه باطل ده ته بیان کړي، تاسو یې منئ؟ نو دی به اوس څه کوي؟ حق به ورسره یوځای کوي. دا حق به ورسره ولې یوځای کوي؟ چې کوم کمزوري نظر والا دي په دین کې، او کمزوري علم والا دي، او کم علم دین هغوی حق بیان شو پکې کنه. حق پکې څه شو؟ بیان شو. نو کافران او باطل پرست چې کله حق بیانوي، نو دی دې دپاره نه بیانوي چې دوی په دې حق کې رغبت دی. نه نه، د دې دپاره بیانوي چې کله د باطل سره دوی حق ګډوډ کړي، نو د دوی هغه باطل په مې مخکې چلیږي. دا غټه بیماری وه په دوی کې، غټه بیماری، خصوصا په یهودو کې، په ټولو جاهلیت والو کې، خصوصا یهودو کې دا ډېره وه. الله سوی ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون، او مگر ورکوي حق لرد باطل سرا، او مپټوي حق وانتم تعلمون، او حقیقت کی تاسو ته خپته چې دا کوم کار چې مونږ کوو دا ناروا دي. په بل ځای کې الله خوازه وي وان يا اهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل، اي اهل كتابه تصوري حق د باطل سره ګډوډ کوي. دا غوی دا کار د دو قسم شیطانانو دا کار دی، کاغه په انسانانو کې دي شیطانان، او کاغه په پیریانو کې دي. الله یوحي بعضهم الى بعض زخرف القول، دوی چې دا کومې ویناګانې ورچي د باطل پرس، نو ډولۍ ویناګانې دي، ښایسته ویناګانې ښایسته کړي دي. ښایسته کوي به لازم، ځکه چې څو پورې باطل پرس خپله وینا ښایسته کړي نه وي، نو بیا ته څوک نه قبلوي. نو دا وینا یې ښایسته کړي، د دې سره حق ګډوډ کړی، نو بیا هغه باطل یې مخکې روان دي. لکه یهودو بسی چل کوا سیدا یو آیت تتو، او نصاراو اهل کتابو کی دا بیماری و وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا، اللہ وی دوی پا دوی کی یو ڈل دا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ، تاوی خپلی جبی پا کتاب باندی، یعنی دا اللہ پا کتاب کی تحریفات کئی آگا سنوی چی کم پکی دی. لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ، دیده پارا چی تا سو پیدا گمانا کی چی او دام اسمانی کتاب کی دی. وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ، اللہ وی اگر گره پا کتاب کی نئی دوی دزان نوی. وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، او دوی دا وی وی دا دا اللہ دا ترپنا دی، وحالاکہ اگر دا اللہ دا ترپنا نئی. نو پا دیزی کی شیخ رحمه اللہ د جاهلیت ولو دا بیماری بیان کړه چې هغوی به حق جدا او باطل جدا نه بیانو، بلکې حق او باطل به ګډوډ کوو د دې لپاره چې دوی دا باطل وچلوي مخکې. نو دلته به دو اهم مسلې دي، یو نصیحت علماو ته، دویم نصیحت عوامو او جاهلانو ته. علماو ته دا نصیحت دی، د الله نه یریده پکار دي چېرته به حق د باطل سره نه ګډوډ کوي. حق
واجهة بينه وعوامته أو باتل مواجهة بينه وعوامته خباتل ولي بيني ها جي عوامي وبي جني زين تلري سج ده فائدة ما توصل ذكر كده ده بار بار بدر شنو كي جي باتل أو ناروا كار ده دي بي جند لازم دي جي تتزان وسج لكوش يو سلري ده شراب نقصان نبي جني أو شراب نبي جني چی دا ست ہوئی او سی دی او سی نقصاناتی دی او سی حکومی دی نو پا دبانی غالب گمان دی چی دی بے ارز دا شراب دا بدی اس کی درشان نور نقصانات خوچی کلمنگی او سی دی تا باطل رخ کارکو چی باطل دا دی وی گو رہا وی نہا از دے کا وی ارا نو دا سی دی بے زن لری ساتھی از اون پا ملکونو که دا باز بیدتیان دا با اوی جیوی منگا تبلیغ کووی منگ دا اللہ پلار کسی کو تبلیغ کو خون اشنا قانونی جوڑ کلی تبلیغ دا پار چی دا خکار با سڑی تاوی او دا بدکار نوی نمانکی تا چی کل اوزی گشت لا او کل جی توزی بیان لا نو دا اول نتا پوکی رو رزی خوصب کے دا غلط کار نمسوک نمنکے صرف نصیحت پکے اخبر خانو جی بیدی تا پوسو کی جی سنگ غلط کار نمی نمنکے باطل نو خسڑے منکول پکار جی وی گورا دا باطل خوی تیار دا کنا باطل سرے تیار دا نو چی کل تا حق راولو نو تا ڈیوو ولگاولا چی ڈیوو دی ولگاولا چی ڈیوو دی ولگاولا نو تیار سا شوا ختم شوا نو زورت نیشتی جتے و سڑی تاوی جستا دا کار غلط تا و دا مکو و دا غلط تا دا مکو تو تنسیت کو دے بخش تنسیت کو دے بسی جی خبش کلی چیو انسان عقلی خبر ہو کی کلی چیو انسان عقلی خبر ہو کی نو عقلی خبری توڑ روزی دا قرآن و دا حدیث توڑ نروزی وز دلی خبری توڑ دا دے چی تجی داوے چی تیار دا او ڈیو دیو لگاولا نو دا تیار بسی شی ختم بش نو زکر چاہتا دا مو چی غلط کار مکو منگو ایو نا وی بدے سڑیتا اللہ سوئی لیوحق الحق ویبطل الباطل اللہ پرید چرا حق ٹیٹ رکھ کارش ودا باطل رکھ کارش لیہلک من ہلک عن بینہ ویحیا من حی عن بینہ اللہ حق موازیہ کی باطل موازیہ کی کسوک جون تیرے حق پرس نو چی جون تیر کی خب دلیل باندی او چی سوک تبا کی گی پا باطل سر نو چی ہم تبا شی پا دلیل سر چی خوازی خبری دا پتی خبری نیلی پکار دی مولیانو لا یو زی کی بنگ بنگ کولو بل زی کی بنگ بنگ کولو دا دوی خلاب سمو آیاو دا مولی سم خلاب سمو آیاو دا مدرسی خلاب سمو آیاو دا پلانی خلاب سمو آیاو دا دی جماعت خلاب سمو آیاو نا نا یو علیم چی پا ممبر باندی کینی حق بجودا بیانی باطل بجودا بیانی رو را دا کار باطل لی که دا باطل یو مولام کئی دا بخب پا نروی و دا مولا پا غلط دے پا دیزی کی که دیر لوی سڑے کئی و دا پا غلط دے حالا با دا عوامو تا حق رہ کارا کی پا دی شب شب کولو باندی او خبر تاوال را تاوال عوام غریبانان دا پا تیرو کی پراتی دی گیا دوی تا دا مولیانو غلطی مخایا دا باطل لے باطل نمرخ کارکو دوی تا دا کتابونو غلطیانی مخایا دوی تا دا پلار نکا غلطیانی مخایا بے خپکی گی بے چاندن راکی دوی تا دا مسئلی مبینو صرف سکو نصیحت کو نوی تا چی دیو ولگا ولا تیار پخپل سشو ختم شو نزداوی نا مکمل بندوبست پکار دے حق و باطل و تو بینول پکار دے رور حق دا دے دا نصیحت دے باطل دا کم کر چی تکے دا گورا غلط دے دا باطل دے دا اللہ بنیس
ده كار جناده ده كار حرام ده بيقولكوا واجهه بينه والبكار دي فربنا دوبس بدي بكار دي كسيلة يرالا نو ده ديو ده لبيه ملكي كنا ملكي وشي مريه كده نو بيه بسيشي بيه بتياريشي نو پورا سيستم ده بجلي لگو البكار دي چي بيه يرى ده سيلة و ده باران و ده دي نئي پورا مين سيستم لگو الواري تارون بوا غواري واي بده والكي چلی سلی ده پتا ہو لگی جو دیکار نمزان لرسا نا نا وی تسیب نصیحت کو وی بچا تا نوی ما تا اس تا قصہ بین کرده و کنی دل تو دیر مشہور با دی بانده جار سلی بوتا امیر سیب امیر سیب کتا امیر سیب بار ام دی زمانگ دی سواتو ناغس وقت کی زمان دا غس رس کار را پیخ شو سا خبر آو یا ما معلومات اکڑو ما دے کم زکی ہوئی دے پلانی زکی زب اسے ورالا ورمی اوٹکا او کس رہو تو ما امیر سے وشتی کنو یا وشتی دن ندے زیچی ورخکاری شما آگا دیری پحال کے نو پیلم لگے دے دے انڈیا او ٹول ہوتا نایسے او دے ہوتا مناسے تسپی بکی مانے پیلم تناسو نو ما ہوتا نایسے اشارو کرنو پر آگا محتوی دے علا کانوی دا شے والا گو انو مالکانو دا شیوه لگو تا دا لکام تا وینی چی دا حرام دی تا دا لکام تا دا وینی چی باطل لی وی دوی بے بیان تا نکینی بس سیده زیراکار تا وینی لگی یو سا مزی کوا شراب والا تا وینی مزی کوا مشرک تا وینی مزی کوا بیدتی تا وینی مزی کوا خوزما پا جمعت که دیر را جمع که گی چیز را سرون اینما چیز خوشحالی گم گش که ما سر گرز تعلیم تا ما سر کینا پا جمعات که ما سر کینا خیر دے کتا شراب سکی که زینا کے که شرک کے که بدعت کے که هر ناروا کے خو منگ سر گرزا دا سی شید دا کم تبلیغ دے دا کم دعوت دے چی نپا کتا حق حق را کارکو او ندی بکی باطل باطل ثابت کو اے سنگا اگزید تخبر خبر ختم تب تخبری مسئلی وضاحت بیا ورس تماتو بلتی دا افراد و خبر که ماتا تا چھتا بخپلہ تلے تا با نصیت کرے گا تا دا افراد و خبر کے جیزت تلے ہو زیتا تا دی یو مسئلی بنیاد بینو بدل تا ڈائریک ماتے دا مو جیتا زمنگا گا تبلیغی انیات کرو زلل تا مسئلہ بینو ما حق دا باطل سر گڑ وڑ کول یو سڑے را پاس یو ایزے یاد کرم در تم گوم چی کم سڑے یو مسئلہ واری وی جیزے یاد کرم پا دکی ایزے کپی خبر کی لکو زدہ ویم شرک مکوی شرک خشنی دی یورا پاسی شیخ سب سے شرک شرک مکو شرک نکو تمنگ تلی گئی وی دیولی غصر شدہ کی چلی منگ پی جنو دا عرص دا مسئلی ناس پاس شدہ خلکو سرا کتابونم کتلی دی لی دلیم دی اوری دلیم دی یو سلی راشی ماتی دا فرد خبرہ کئی فرد معنی سرا یو کس رای دی دو کسان رای دی دری کسان رای دی زعام خبرہ کو زید افراد و خبره نکو ما پا دی بخوا پکی گئی نه او صبر او تحمل دا حق پاوری دو کی صبر او تحمل وشی و سلی دی اغتا پا خپل پتنیشتی چی دا کار ناروا دی نو دی بتا تا سنگ ہوئی چی دا کار ناروا دی یو سلی دی تلی دی نصیحت کئی بلتا دی تا پا خپل دا پتنیشتی چی دا تاویزونا چول دا شرک دے دا اللہ پا شرک کی نشتی نو دے پا بلتا ہوئی چی تاویز ما چاو دے تا پا خپل دا پتا نشتی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم محمدی من سنگو دے پا بلتا محمدی من زو خی دے تا پا خپل دا پتا نشتی چی دا کم کار چیز کوم دا منزن بعد پا تندی باندی لاس کی دا یا قوی یا قوی وایا دا بدعت تے دا سر پا شرک کی نشتی دے تا بل منا کول پر نزکا جی سبتا دا افراد و خبری کے منعام خبر اکو
بل الحمد لله زمونږ په درسونو کې مونږ چې د څوک جماعت یا تنظیم دا څوک یعنی ټارګټ کوو نه، خبر عامه مونږ کړې ده. هر سړی چې په باطل باندې پرده چې مونږ وي دی غلط کی، دا خبر روانه وه. حق ته به حق وي او باطل ته به باطل وي. که مخامخ سړی خفه کیږي او که مخامخ خوشحالیږي، دا نصیحت دی علماو ته، دا نصیحت دی تبلیغیانو ته، دا نصیحت دی دین بیانونکو ته. حق بالکل واضح بیانوا، باطل بالکل واضح بیانوا، او د هیچا پروا مه کوه. عوامو ته دا نصیحت دی، عوامو ته چې کله هم تاسو داسې قسمه خبرې واورئ چې په هغې شکیان شي، او اهل بدع او باطل پرست خو به لازم د حق سره باطل څه کوي ګډوډ کوي به کنه. لکه اوس څه کوي ګوره، اوس بعض بلتیان دي سي منبر ته وختو تقریر چې شروع کی په خوږ آواز کې، وقال الله تعالى في كتابي، اوي الله په کتاب کې یعنی په خپل قران کې وي، صراط الذين أنعمت عليهم. أسي مثال آيتي وي آيت حقتك باطل حقت آيتي وي فيدري منتك وش بدل يوغ انت باطل بياني خو پاولا كي عمي تجي كلب يووي چي دي مولي سيو دا مسألة غلطة وكرة زمال ورق شوية غلطة وكرة هذا تقرير شروع دا سنة وكرة د قران نه د تقریر شروع کړه او ته مسلې غلطه بیان کړه نه دا کیسې به نه کوي. علماو ته به واپس کیږي، حق پرستو علماو ته هغوی سره به مشوره کوي، د هغوی نه به تپوس کوي، شیخ صاحب، مفتي صاحب، مولوي صاحب، مولانا صاحب، داسې یو خبره یو کس بیانوي کوي، او دا آیت به کوم بیانوي، دا حدیث به کوم بیانوي، تاسو څه وایي؟ نو هغه به درته بیا وضاحت وکړي، هغه به درته بیا څه وکړي؟ وضاحت به درته وکړي. نو الغرض مقصد د خبرې دا دی چې مشرکانو کې دا بیماري وه چې حق او باطل به ګډوډ کوو. نو حق او باطل ګډوډ کول نه دي پکار. مونږ سحر کې یو درس شروع کړی دی په باب د عقیده کې، ښه تفصیلي درس دی، هغه ډېر غټ تفصیلي علمي درس. نو څومره باطل فرقو والا چې دي د خپل مذهب ثابتولو دپاره هغوی هم آیتونه بیانوي، هغوی هم حدیثونه بیانوي. دا خو نه ده چې هغه به نور څه وایي، ځکه چې تا ته قرآن او حدیث بیان نه کوي بیا خو له ته مسله نه مانی. نو هغه خپل باطل ښایسته کړي په یو آیت باندې، هغه آیت نه به هغه څه نه ثابتېږي کوم چې دی وایي، خو دا به توره تو کی توره تو به کی جی دا آیت دیسی او گره دا حدیث دیسی او دا آیت دیسی او دا حدیث دیسی، بس بیا دا زمان خبرتی سشوا ثابت شوا. نو پا دی مسئلو که با دیر احتیاط کوئی، دیر احتیاط. حق و باطل نن سبا خلق گر ورد کئی او خپل باطل پی چلی، یو دو خبری با حق بوکی، یو دو خبری با سو کی حق بوکی، لکه بیان بروان کی په زور او شور سره بوي. منګوي صرف قران او حديث مانو، قران او حديث زمنګ منهج دي، او بیا به د بزرګانو په قصو باندې شتاټ شي. پلاني کتاب کې راغلي پلاني عليه الرحمه بوي، پلاني رحمت الله عليه دي سوي، پلاني ولي الله دي سوي، او پلاني بزرګ دا وي، او پلاني صوفي دا وي، او منګوره قران او حديث منو، اطيع الله واطيع الرسول، او بیا بزرګانو په کتاب کې دا وګوره حق بكشتي دغايتي حقهم تعطيع الله وتعطيع الرسول هو سرب باطل قدوان كي عوام غريبانان بوها نشو ده دبا باطل باندي اخوي ده سوچكو جيرا ده باطل چي ده كم بياني ده بم ده حق سرين ندير احتياط بكوي بده بابكي او علماء لبكار ده چي خبا نرى حق تا حق وي وباطل تسوي باطل ده ننسبا چي زتا وستده دير ده زرق کومی نه ته دا فایده بیانو. یعنی زمونږ چې څومره نقصان شوی دی په دین کې، هغه دې خبرې کړې دي چې مولیانو باطل ته باطل نه دی ویلی. اکثرو مولیانو چې ویلی دی لږو ویلی دی، هغه لږو چې ویلی دی هغوی سره خلکو ښه دشمنیانې کړي دي. اکثرو مولیانو ته او ښه ډېرو مولیانو ته پته ده
خدی رو موریانو تا چی پا دی قبر بانی دا قبر سر تا ودره دا خبو تا ودره دا او سور بقری اولنی آیتونه و آخرنی و دا بیدعات تا خوات پتر چی بیدعات تا خویلی نیشی چی بیدعات تا بطل وطنی چی ویلی یا یریگی یا تمده او یا نور سخبری دی بکی خوات پتر دا چی نزمان چی کم رسمون رواجون دی پا ودونو که پا غمونو که دا کم چی ناروادی دا ناروادی و رب الكعب خوات پتر خونی چی ویلی چی دا باطل لی خوات پتر چی پلانی مولی سی پا منبر بانی چی دا کم خبر اکڑا غلط دا خونی چی ویلی زکی چی مولی سی دا بیا بخلی کوئی چی تا مولی سی خبری تا غلط ہوئی دوم رگت پتکی والا غلط خبر اکڑا دوم رگت سڑی غلط خبر اکڑا دوم رچی مشہور دے دے غلط لی گیا دے خب نر باطل تا باطل ویل پکار دی کسو خوشحالی گیا کسو خبر کی گی دیتا ونی گورو چی خلق خوشحالش خلق خوشحالی اللہ خبر کی اللہ سر دشمنی کی اللہ خوشحال کا خلق بدنم خوشحالشی او اللہ بدنم سجی خوشحالہ بشی دا مسئلی دا وہ سے پوری دا چی اکثر راہ کاری کڑی منگا دا اللہ بتوفیق سر خلق کوئی تنیوی مسئلی بینے دا نیوی ندی دا طول از آگا زڑی مسئلی دی سر پاس سوار لسوکال مقی قرآن و حدیث کی دار آگلی دی خود نیوی دی خلقو تا گناہ نیشتی دو تا نیوی پا دیخ کاری چاول پی رہے ہو یو سڑے پنزوش پیتکال ناروا کار کئی بدعت کئی چاو تا ویلیم ندی چی ستا دا کار ناروا دے او زو تویم ستا دا کار ناروا دے نو دے با پاسان او منی نی منی ما سر جنگم کئی ما سر لاسوما چئی ما تا با کنزلیم کئی ما بسی با بدی ردیم وی ما تا با سپکی سپوریم وی زکر چی دا تا با پنزوش کالا کی چا ندی ویلی چی ستا دا کار غلط تے ای چاو تا دا ندی ویلی چی ستا دا کار غلط تے یو سڑے لار دا پلار قبری سیمٹی کو پاگی لپاس سے نمولی کو او پاگی بانی گولونا ورا چاہی مولی سے خدا پرید چی دتا ہوئی چی دا قبر سیمٹی کول ناروا دی اگا مولی سے پخپل رازی چی دوا کئی ہم دک سیمٹی قبر تولار یہ دسر اللہ سنو چد کی او ما وطننوی چی دا سا دا پلار دا قبر چی تا سیمٹی کڑے دا ناروا دی دے بے پالا سان اومنی زمان سران یو خوی قبر دا پلار دی دویم پا دیبانی فخر کئی دریم شیطان و تا دا کار خیست کرده دی سلورم مولی سیب و تا پا دی سلویخ پنزوز کاله که دا ندی ویلی چی دا کار ساسه دی دا ناروا دی منگ دا حدیثونو ندا مسئله صحابی تکڑا چی پا جمعات که دن قبر جوڑول سی دی ناروا دی او پا آگا جمعات که موز نکی چی پا کم جمعات که سی قبری خلق حیران پاتیش سنگا ما تا دنیا تلی بونو نرادو نو دا خود زمان پلانی شو که جماعت تاو بایی که مولی سے پروت تاو بایی که مولانا پروت تاو بلوی مبتیب کی پروت تاو سو کوئی داشی دا با سمان سکو او دا تا سنگو او دا ولی دیو او پا دی دلیل سے نو زدہ خلق پا یو حیسکی نمالامت کو با لکسات لے نمالامت کو اگر که ملامت دی خو لکسات لے نمالامت کو پا دی که چی دی غریبانو تا مولیانو دا حق راہ کارا کرے نرے مولی سے براگلے دے جمعی خدوے کڑے داو بس جمعی خدوے سے یو سو خبری دی اولوی تقریر دے بیا خدوے دا او پا خدوے کی ودری گی او عربی یو دعا بوئی سورت کوسر بوئی یا سورت اخلاص بوئی خبر ختم شو خلق رووت و جمعی منزوشو پاپ تکی دقی یو نصیحت تا غم دیزی کڑے دے سنگ با عوام پوش سنگ با دی مسئلہ بانی خلق ورسی نو حق حق دے و باطل سے دے باطل دے وللہ الحمد لیوحق الحق ویوبطل الباطل چی حق حق رہ کاریشی او باطل سے جی باطل رہ کاریشی نبی علب عوام تپتو لگی چی سیدین کم یو دے بلا بیماری باغوی کی دعوی او دعو پر درس کے آخرینی ذکر کو حق بے پتو کتمان الحق مع العلم به حق بے پٹو پا دیو پا دیولنی مسئلہ کی پرخش تھی آلت دائی دی چی حق و باطل بے گڑ وڈ کول دوکی ور کولو دا پارا دا مسئلہ جدا دا یعنی حق بے
کلی طور پر ساتو دسر به بیانونو پاو کی دا بیماری وا یهود و نصارا بت پرس مشرکان پا ټول کی دا بیماری وا لکه اوس ګوره اهل کتاب ته زمونږ د پیغمبر پته وکنه و پته پته وکنه دا غوی په کتابونو کې دا مسله راغلی و کنه راغلی و دا غوی پیغمبرانو دا مسله بیان کړې وه بلکې الله سوی په سورة البقرة کې الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الله وی دا اهل کتاب دا پیغمبر دیسی پیجنی لکه څنګه چې دوی دا خپل زامن پیجنی چې او دا زمانه پیدا دي دغه شانی پیجنی بلکې عبدالله بن سلام رضی الله عنه هغه به داوي بیا چې مسلمان شو الله ورته اسلام نصیب کړو دی حق دلس وی زه په خپل زوی کې شک کولی شم چې کیدی شي زما ښځې ماله په طلایي کې دوکه راکړي او خیانت یې ما سره کړی خو دې پیغمبر کې زما زړه برابر شک نشتی د ده ټول اوصاف ویشتي په تورات کې همدا که پیغمبر دی نو هغوی کې دا بهی اوس مسله وه چې حق به پټو ښه به ورته معلومه چې دا مسله حق دی نو دا مسئلہ دیر پارا شیخ رحم اللہ راولا چی سوک هم حق پٹھئی کہ اگر مسلمان ہم دے نو دے پلار دے یہود نصارا ہو دے تکی چاگوی با حق پٹھو اللہ وی دے دوی پا بارکی وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُ الْكِتَابِ اللہ لوز اغسطے ہو گورا اللہ لوز اغسطے ہو دا اہل کتاب ہونا پا دے خبر باندی لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ چی تاسو بدا حق خلکو تا واضح کوئی پا دیو صلی اللہ لوز اغسطو چی حق بنا پتوئی وَلَا تَكْتُمُونَ پتوئی بینا اگوی سی چلوکو فَنَبَذُوهُ وَرَاعَ ظُهُورِهِمْ دا خبر اگوی شاہ تا غزار کرا اگا حق شاہ تا غزار کو پتی کو خلکو تا بیان نکو و دا بیماری نن سبام پا دیرو خلکو کشتی پا دیرو مولیانو کی پا دیرو دعاتو کی پہلے بیدعو کی چی اگوی حق و تا معلومی غپٹی ساتھی او نئے بیانے اللہ لدے خلکو دا پارا سخ وعید بے ذکر کردے ان اللذین یکتمون ما انزلنا من البینات وورے اللہ وی کم خلق چی آگا سب پٹی چی ما نازل کردی تھی آگا واضح دلائل آگا ہدایت آگا خبری سوک چی وی دا پتی اللہ وی اولائی که یلعنهم اللہ پا دی خلکو بانی دا اللہ لعنت تی او لعنت تا لعنت کون کو دے بدوی باندی اللہ دا کدا سڑے توبو باسی اصلاحو کی دخبل کر و بینو تا بکی شرط تی تکی چلتا علماء دی دوی و بینو او خلکو تا بیان کی چی آو ما چی اگر کمو مسئلہ بیان کردی و اغسوا اغلطا ما حق پت کرو دا حق راہ کارکین اللہ بیاو لطوبہ قبلو ما نو حق پتول ندی پکار علم پتول ندی پکار چی سرط معلوم دی دا قرآن و دا حدیث نا نو دلتا ومن دا یہود و نصارو پشنکار نکو چی اغبا پتو وش دیر مولیانو تا دیر مسئلی معلومی دی زمان پا دی ملکون والا کوکی خبیم پتی ولی پتھئی دیری وجیری کی دیشی دی جمعت نما وشڑی کی دیشی دا دانی ربانی بندیشی کی دیشی پیسے نراکی کی دیشی دا سکول دا استازین میں اوباسی کی دیشی خلق رات وابی ہوئی کی دیشی دا خلق رات ہوئی چی تا دا سمسلی بیارے ما پخپلا دا دیر مولیانو سر ناس دوتا ملکا دا خبر پری دا کمیتا سو دا عوامو پا مخی کوئی دا حدیثو لبا دی کتابونو کی ندی راگلی دا منگ ویو را گلی ہنو سلی نبیانی چی را گلی وسو خاندی را ویدا زور ور سڑایی تا یعنی زور ور سڑایی منگ آرہ مسئلہ ہو نیشو بیانی ویدا دیتا ہوئی حق پتول دیتا ہوئی علم پتول حق بنا پتے علم بنا پتے چی کم خبر دا تا معلوم دا نو دی علم بانی واجب دی چی دی دا حق رہ کارک چی قدرت دا بیان لری نو بیا علیم سرا دا گنجائش نیشتی چی دیدی دا حق نسی جی غلی پاتی جی تیو سڑی این قبر او درگا او دربار لروان دے او تاویزون آچے او پلانی را مدد شے او پلانی را مدد شے او کوڑی او منتری کئی او جادوستا پا کیلی کی خور شوی دے او خلق پا غلط و عقیدو روان دی او تا پا جمعکی صرف فضائل بیانے
ته په خطبو کې صرف فضایل بیانې، دا حق راښکاره کړه، دا علم راښکاره کړه کوم چې دې کړی. ته یو سړی نه په بدعاتو او په خرافاتو کې پروت دی، ټول کلی ټول علاقه ستا په مخ کې په بدعاتو او خرافاتو کې پرته ده، او ته چاته دا نه وایې چې دا کار دې غلط دی، دا کار ناروا دی، دا مه کوه، دا نشتی، دا نه دی ثابت. تا خو حق پټول دی، تا خو علم پټول دی، صرف دې دپاره چې دا خلک راضی شي. اکثر دې دپاره کې چې څوک راضی شي، خلک راضی شي، خان صاحب راضی شي، ملک صاحب راضی شي، جمعات کی منزل تے انتظار دے، انتظار دے، لیکن جمعات ڈکتے ودرے گا مخی کی گا منز کوا، اگر وقت دے نزی کم وقت چی دے منزل دے سیب رائزی زلیلہ سیب رائزی. تا کم دین دے چی تا رغست دے سیب پک پوکی دے ورا چو لے زن زلیلہ کہتا. علم دے خلکو تا کمزور احکارکو، دین دے خلکو تا کمزور احکارکو. دین دی سی نرے چا دا پارا چا سی ٹیکے نہیں اگستی جی دے برازی او سیب تے انتظار کوا، مالدار تے انتظار کوا، دے کور مالک تے انتظار کوا، جمعہ تے چاہ جو بکڑے آگا تے انتظار کوا. حق حق دے کا ملک دے کا سیب دے کا تور دے کا سپین دے کا مالدار دے کا غریب دے ویرورا مسئلہ اللہ جی سوئی دا اللہ پیغمبر دا ہوئی کدی خو خدم دے رکھا دا کدی ند خو خم دے رکھا دا کبودی جمعات کی میں پریدی دے رکھا دا کمی نہ پریدی یونن دن زم بلزی تزم وارد الله واسع او د الله پراخ از مکه ده په بل ځای کې به د الله بندګي کو. اکثر مولیانو سره دا کمی چې دا ممبر چېرته لاړ نه شي او د جومات زه یو پیر ما خو دا خبره تاسو ته څو پیرې کړې پاکستان کې یو ځای ته ورغلی وم جومات د هغه مولا خو زه پېژندم پلانې نو بیا دې ځای کې زما ډېر ادب او احترام کو چې ما ته وي مانځته ته مخکی شاہ نو چیزا مخکی که دم نو ما تا بده غکی وی وی امین ببزور نوی او نبرا فلیدین که ما تا بیگا مشم ریس ما خام منز امین ممخا بزور وی رفلیدین ممخا وکو خاک کلی چی سلام میو گرد و در سر داسی پدی زنگرانو که ورن نویسته وی چی بز بدا خلق سوی و پلانه سی بناسته و پلانه ناسته و خان لالا ناسته و سپین دادا ناسته و آقا ناسته و دادا ناسته و بچی دی دروازی که دیسی و تو ماسر یوزه شو ما توی دا اللہ پانتا موتو می گورا تا کار ما کرده که تا کرده وی تا کرده ما زد دی خلق اللہ سزاد کچا زل تا مر کرم زد خپل در زغزی مواری زد لیکل در کن کچا زل مر کرم تا نبا تا پوس نکی تا سلی یری کچا دن تا پوسو کو تو تا دیسی ہوا ہے وزی خطا شیو ما دا سڑے مور مخی کڑے و غلطی را نشیو دا وغدا کار کڑے دا زی پسی تا پوچھتی کوئی زمانی چی بیچا تا پوچھتی کو زبو تا ثابیتا کم کمی ثابیتا ہو لیشو او بے متدیسی ہوئی مالکا مولانا سب دا نیشتی سے وی شتی شتی ہوئی لیشو دا دا حق پتا ہوئی دق شانی ما تا ہوئی دا اللہ بکور کرد شتی ہوئی او خدا ویلی شوی ویلی شو زن لجا خجر خدا تول کی دیرا پسی را پسی مجھے سیده تبو گوری چی دادی کلی سوبر زور ایسا ہوئی ماتا الحمدللہ ایسو کرا تا سنی شوی او بل پرس کچا سوی سرے چی دین بیانی دیتا با سختی نرازی دی پیغمبرانو سختی نہیں تیری کلی دی صحابہ کرامو سختی نہیں تیری کلی زبا دا ایسی پستی پستی مسئلی بینو ما پا پوس قالین بناسی ما او خکول کور بمی او مزید چرچے بی او خوشبویانی بی او دیر ودون بی او غرغر گاڑی بی او زبا دین بینو ما او کچر تا معمولی بکی کلیوال خبکی گی او سخت بکی رازی او دا جمعات نبکی وطر رازی او دا علاقی نبکی حجرت رازی او لک سخت تیرول رازی او غریبی بکی رازی بیا دین پتو ما دا سکا برا شو نو حق با نپتوی چرتا علماء با حق نپتی الا دا یو زیکی یو علیم مسئلہ دا غی واضح کول لیٹ کی یو مسئلہ کار کول لیٹ کی دا یو مسلحت تا پارا بیس خبر ند او حدیث کی دا رازی دی من خبر ختمو سنونی ترمیزی کی دے شیخ البانی سے اکڑے دیر خوندور حدیث تا یادی کی پر ازڑے ولی کی من التمس رضا اللہ بسخط الناس
چاچی دا اللہ رضا لٹولا اللہ راضی کو، اللہ تی راضی شو خلق تی خپش، اللہ تی سے شو راضی شو خو مشکل سے شو خلق خپش. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ عنہ و ارضا عنہ الناس، اللہ بم دے سڑی راضی شی او خلق بتی راضی شی. من بخبلا لك تحدثا بنعمة الله ما تي أول برد دعوت شروق خلك دمر دلتنا مشاري راغل لو ديدا بدسر علم كم جيك تشاوي عمري كم ده تشاوي ديك كم مدرسة تشاوي ديك كم جامع. يعني دير داس حالات راغل كزوس قسي شروكم ده أخرى أنا بديروك دي أخلك خبش من قبل مسألة شروك لخلك سيشو خبشو نن الحمد لله غطول رأسي دي اگر طول رازی دے طول خوش آلے او طول شکر اوباسی جیرہ دا خدا چی دا توحید عقیدہ منگو پیجندہ خدا چی قرآن و حدیث مو پیجندہ طول خوش آلے شو دا دی حدیث کی دی چی او سڑے اللہ رازی کئی او دا اللہ پر رازی کولو کی دا دن خلق خپشو پیغمبر وی غم مکوا اللہ خود رازی کو وست بدن دا خلق اللہ رازی کی زکی چی رزولون چا پلاس کی دی زولون خود اللہ پلاس کی دی نو کم اللہ چی دی رازی کو اگر بدلی خلق دا زولونم تا تروانی بيواورا. ومن التمس رضا الناس بسخط الله او چاچی گورا چاچی ده خلق رضا لطولا او اللہ ناراض کو خلق خپنش خلق جی خپنش او خلق جی خپنش او جی ترره او ده زمن کاکاره او ده مامار لکه اللہ خپکی ده اللہ اسر غم نشت دی سڑی خلق راضی کولا واللہ سکو ناراض کو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی سخط اللہ علیہ اللہ خود ناراض شو تبیوشو ہو و اسخط علیہ الناس او خلق تم سے شو ناراض شو سنگا مثال پہلے درکم جی خبر واضح یو مولاد پہ یو جماعت کی دلسو کالو نا امام دے خطبی کئی او کوشش دا کئی جی خلق سکم راضی کم حق پتکڑے دے پتکڑے دے اللہ ہی سکے اللہ ہی ناراض کو سوخ بعد دی علاقی تے یو بل علیم راگے یو بل کس راگے اے لکہ دا اللہ بندگانو ایدہ خمونگ پا غلط روانیو سنگا دلائل بیان کرو پتہ وہ لگی دے چی مولی سب حق دلسو کالو نا پتکڑو نو خلق تیسی شو خپش اللہ ہم ناراض شو او خلق سی شو خلق کم ناراض شو تا چی دوبرا وغنل تناسوی تا تا خو منگا مشروی تا تا منگا استازوی تا تا منگ مبتیوی تا خو منگ تا ایسو منگا بیان کری نو زکر تاسو طولو تا زمان دا نصیحت تے او علماو تا می نصیحت تے او دا دین طالبانو تا می نصیحت تے او تبلیغ والاو تا می نصیحت تے او طولو ملگرو تا می نصیحت تے چی حق ما پتاوا خو پا حکمت پا طریقہ پا مناسب طریقے سر پا مناسب ذکر بیانوا او کوشش دا اللہ دا رازی کولو کوئی اللہ بدا نم رازی شی خلق بم رازی شی دا سو مسئلی شوی نن نن سلور مسئلی شوی کمی کمی نا طول ناول سو علکا پا باطل باندی بے ایمان رولو دا مشرکانو دین بے غورکو پا مسلمانانو باندی حق بے دا باطل سر گڑ وڑ کو او حق بے پٹو سر دا علم خبر بوچی دا اشتی دا مسئلہ خو بے بے پٹولا نو دلی سلور و مسئلو وضاحتو شو دیسی مکمل پا دی کتاب کی شو یو سل سوار لس مسئلی منگ بیانی کڑی ما تا دیسی خکاری چی پا دی کتاب کی بے دو درس انشاءاللہ نور پاتی کزیاد شی دری نو کتاب پا ختم دو دی اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا پی پوکی او اللہ سبحانہ وتعالی دی منگلا توفیق راکی دا حق دا بینولو او اللہ دی زمان رازیش اللہ دی زمان رازیش اللہ دی زمان رازیش دی منگا مقصد دا کلی جی سوک رازیش اللہ چی اللہ رازیشو زویم چی رچان اللہ رازیشو او دا چا سر اللہ ہی دا دنس شے ورکتے دا چا سر چی اللہ سے شیط ورکتے ندے او دا چان چی اللہ ورکتے سے شیط ورکتے اس وصرف نشتے نو اللہ دی زمانگ نرازیش او اللہ دی زمانگ ملگریشی هذا واللہ اعلم وصل اللہ علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.